او صدقه فطر دا واجب دا حکمن او عملن چې کوم دی دا فرض دا اعتقادن واجب عملن فرض او زمون د امام اعظم امام ابو حنیفہ نعمان ابن ثابت رحمه الله رحمتا واسعه په نسبت دا واجب دا یعنی دا عمل په اعتبار سره خود فرض برابر دا لیکن اعتقادن واجب دا نو دا حکم شو صدقۃ الفطر ادا کول سری واجب دی دا رنگی ترمذی شریف و مشکات شریف کی حدیث دے چې نبی اکرم صلی الله علیه وسلم یو کس اولے گلو چې د مکی معظمه په لارو کوسو کې دا اعلانو کی الا ان صدقۃ الفطر واجبۃ علی کل مسلم ذکر او انثى حر او عبد صغیر او کبیر او کما قال اعلان وکا چې خبردار صدقه فطر یعنی سرسایه په هر مسلمان باندې واجب ده کدا سړی وی ک زنانه وی آزاد وی ک غلام وی وړو کې وی او کلوی وی او عمدہ کرنگی حدیث امام حاکم رحمه الله هم را نقل کړی دی دویم د نبی اکرم صلی الله علیه وسلم د صحیح احادیث او د فقهای کرامو د عبارتونه دا وی چې کوم عبارتونه عبارات دي د سرسایي وجوب معلومیږي دا رنگی بخاری شریف کی حدیث دے مسلم شریف کی مشتا راوی حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما دے دا فرمائی فرض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زکاة الفطر صاعا من تمر او صاعا من شعیر علی العبد والحر والذکر والانثى والصغیر والکبیر من المسلمین وأمر بها أن تؤدى قبل خروج الناس إلى الصلاة أو كما قال حضرت عبداللہ ابن عمر سے فرمائی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا مسلمانانو کی پا ہر غلام او آزاد باندے نارینہ و زنانہ وڑو کی اولوے پا دوی باندے یو سوا یعنی درینم سیر کجوری یا یو سوا اوربشی یعنی درینم سیر اوربشی دای فرض کړي یعنی لازم او واجب ګرځولې دي او نبی علیہ الصلات والسلام د سرسایی په باره کې دا حکم هم کړی دی چې دا د وړو کې اختر مانځتا د تلونا مخ کې ادا کړی شي نو دا اختر د موزنا مخ کې د دې ادا کول پکار دي کسو کې پوسم ادا کوي یا دین وړاندې چا ادا کړی نو بالکل صحیح ده دا غرنګ د اختر ندرې سلور ورځې وړاندې ادا کولم صحیح